بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظیفې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه لپاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو درغم ار مصیبت ور درنه په منو حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو نن د یونوي او خاص وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه د سورۃ المزمل ډیره خاص او عظیم وظیفه را صرف او صرف و مرتبه ویل دي. زما عزتمندو او ډیر زر ویلې کېږي، وړو کې مختصر صورت ته، لیکن د وظیفې د شروع کېدو نه مخکې دا غیرونو او دا غی خویندو نظر ډیر معذرت کوم چې کومو تپوسونه کړی دي لیکن اغوی ته جوابونه نه دي ملو شوی. ان شاء الله واتس اپ کار شروع کو او سمرا میسیجونه چې ما ته راغلي دي نزه کوشش کوم چې زه دا غی ټولو جوابونه تاسو ته درکم. نو زما عزتمندو، اولنې کمنټ چې کوم دی نو شبنم صافی په نوم باندې، چې وظیفو سره مې مشکلات نور هم زیاتېږي، چې څومره منځونه کوم څومره وظیفې کوم نو دومره مې پریشانۍ سوا کېږي، مشکلات مې چې دی نو سوا کېږي. نو اوس زه څه وکم، آیا وظیفه وکم او که وظیفه پرېږدم؟ نو د هغې په خدمت کې درخواست دا دی چې کله هم یو سړی عبادت کوي نو شیطان کوشش کوي چې دی د هغه عبادت نه منې کی. او دویم دای ته پوس کړه چې ماته رکور خلک وایي چې وظیفې مه کوه، دې سره ستا مشکلات نور هم سوا کېږي. نو بالکل د هغې خبره چې اونه ونې، ځکه چې ته یو پیره د الله نوم واخلي نو هغې باندې الله تعالی څومره خوشحالیږي. دغې ته چې کوم دی نو سوچ وکړه، او مشکلات سوا کېږي. دا یاد ساته چې کله یو سړی سونه الله تعالی ته نږدې کېږي او ده باندې مشکلات زیات راځي، نو دې دې چې کوم دی نو په دې باندې خوشحاله شي. ولې؟ چې دا دغه شانتی طریقه الله تعالی د پیغمبرانو سره کړی ده، چې پیغمبرانو څومره الله ته رجوع کوله دومره پی الله تعالی ازمایښونه راوستي دي، او دونه پی الله تعالی امتحانات راوستي دي. نو دا پتا باندې د الله تعالی امتحانات دي. که چیرې ته په دغه باندې صبر وکړي او دغه شانتی خپل عبادت او الله تعالی ته توجه او رجوع وساتي، یعنی هغه شانتی وساتي چې څنګه د مخکې نه وه، نو زما عزتمندو ان شاء الله الله رب العزت په هغه پریشانی او هغه امتحانات چې کوم دي هغه به الله تعالی ختم کړي، او د هغې بتال الله تعالی بهترینه بدله درکړي. بهر حال دغه شانتی نور تپوسونه هم کړی دي شبنم صافی په نوم باندې، تقریبا چې ډیر زیات کمنټونه راغلي دي چې یاره ماته داسې وظیفه راکړه چې د کور د خلکو په ما باندې چې کوم دی نو رحم راشي او هغوی په ما باندې مهربانه شي. میسج خو یوګد لیکلی دی، لیکن دا مختصرا الفاظ ته نه ما راغستی دي. نو د سورۃ المزمل دا وظیفه دا ډیره بې حده مفید ده، که چرته تا دا وکړله نو که د کور خلک وي هغه به هم در باندې مهربانه شي، او د کور نه علاوه زما عزتمندو، یعنی که یو نارینه دا عمل کوي، د دفتر خلک وي یا دغه شانتی یو ځای کې کاروبار کوي کپنی ده، او چې کوم مشران دي هغه مشران به هم په ده باندې مهربانه شي. د مهربانۍ دپاره عزتمندو دا سورۃ المزمل دا ختم دا ډیر بې حده مفید دی. دغه شانتی زما عزتمندو یو بل کس کمنټ کړی دی چې حنین دی که یا حنین دی، دغه سی سنم دی. هغه وای که کور کې د لسوک خوک سیز در کین دالې پلا می وظیفه کړی دا، او به تپوس کړی دی که چرته خوک سیز در لپاره کور کې سوک در کی نو آیا دغه وظیفه قبول شو کنه. که کور کې تاله یو کس خوک سیز در کو او هغې ته پته نه وه چې ته وظیفه کې، نو بیا خو ټیک ده. او که چرته هغوی خبرو او تاله خوک سیز در کو نو بیا چې کم دی نو وظیفه جاری وساته، ځکه چې هغوی خبرې نو دا بیا چې کم دی نو کار نه کوي. که د بار نم تاله څوک خوک سیز روړي او هغه ستاره وظیفې نه خبر وي نو بیا هم وظیفه به جاری ساتي، وظیفه به پوره کړي. او که داسې کس د لس خوک سیز در کی چې هغه ستاره وظیفې نه خبر نه وي، اگر چې ستاره کور بنیادم دی نو بیا هم ټیک دی، وظیفه یې قبوله شوله. دغه شانتی بل یو کس دی ایس ایس جی، هغه وایي چې دل سے دعا، نو د زړه نه چې کوم دی نو راته دعا کوه، نو الله تعالی دې د زړه حاجتونه پوره کوه، الله دې چې کوم دی نو پریشانۍ ختمې کا، او الله دې مشکلات آسان کا. دغه شانتی بل یو کس دی عثمان جانی، هغه وایي سعودي عرب کې یو کس دی او د پاکستان نه څوک منزل شپ کی نو آیا دا کیږي؟ نو بالکل کیږي، او دلته کې یو سړی د منزل تلاوتو کی شپې هم کی، هو ورسره ورسره چې کوم دی درود شریف وي د هغې نه پس دعا غواړي چې یا الله دا ما د هغې بنیادم د پاره ویلې چې کوم په سعودي عرب کې دی، یا زما زوی دی، یا زما رور دی، یا زما خاوند دی، هر څوک چې دی د دغه شانتی دعا به وغواړي نو بیا چې کوم دی نو منزل کار کوي. دغه شانتی حاجی جیولر هغې کمنټ کړی دی چې مونږ ته خصوصي دعا کوه، نو الله تعالی دې
د زړه هر قسم حاجتونه پوره کا او الله دې پریشانی ختم کا او الله تعالی دې هر ډګر او په هر قدم باندې کامیاب کا. دغه شانتي نصیر احمد نیوال یو پښتنه کړی دا تپوس یې کړی دی چې یار زر چانه تپوس نشم کولی پښتنه نشم کولی، آیا یو غسل کیم او دوباره بل غسل راشي نو سبه کوم، دوه غسل به کوم یا به یو کوم؟ نو دا خبره یاد ساته، ډیر خلک د دې خبرې تپوس نشي کولی، لیکن یو غسل یعنی په غسل کې جنابت کې د هغې نه پس چې کم دی دوباره بیا ضرورت پیښ شو، بیا په درېمه پیره باندې څلورم پیرې لس پیرې دي ولې نه وي، اخره کې به یو غسلو کې دغه یو غسل چې دی نو کافي دی، یعنی دا نه چې ډبل غسل به کې نه، بس یو غسل د هغې ټول دپاره چې دی نو کافي دی. لکه مثلا تا لس پیرې اودس ماتې وکړو چې تا اودس کې نو یو اودس په کې، دغه رنګ یې غسل هم دی چې یو غسل به کې او ډېرو ته چې دی نو ضرورت نشته، که دوه وي او که درې وي کار سوي. دغه شانتي جمشید بھائی وایي چې مونږ ته دعا کوه، او نور چې کوم کمنټونه دي نو انشاءالله بل ویډیو کې جوابونه در کوم. اوس د صورت مزمل اسانه وظیفه را زما عزتمندو هغه داره چې و پیرې به درود شریف وي او بیا به صورت مزمل شروع کی، او صورت مزمل دی آیات مبارک ته چې راورسي وتبتل الیه تبتیلا، وتبتل الیه تبتیلا چې دی آیات مبارک تر ورسی نو دا آیات په کوم دی نو یو لس مرتبه لولي، هر ځل به دا یو لس مرتبه لولي، آسان دی عزتمند زر ویل کیږي. دې سره به ان شاء الله د هر کس مهرباني یعنی پتا باندې به د هر کس مهرباني راشي، هر کس په در باندې مهربان شي، د هر کس په زړه کې وستا محبت پیدا شي، د غرنګي کې د کور خلک وي رښتې ته نه راضي کیږي ستا، ان شاء الله هغه به رښتې تم چې دین غاړه کیږي دي کمزې کې چې ته غاړې د ډیرو سیزون د پاره، یعنی دفتر کې یا د شانتي په معاشره کې تسوک ځان باندې مهربانه کول غاړې د غې د پاره هم به حد مفید دی. عزتمندو صورت مزمل و مرتبه د ماخام مز نه پس او کله چې وتبتل الیه تبتیل دې آیات تر ورسی دا به یولس مرتبه وي، او دغه شانتي بیا به صورت مزمل پوره کی او مخکې وروسته تینه وو مرتبه درود شریف ته دغه وظیفه را. عزتمندو الله تعالی هم همیشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازه راکې ملاوي کو براتلون کی روزی پی ویډیو کې. د لوی الله په امان.